السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه یې امید دی چې بخیر الله مخصاته الله مخشال ساته ملګرو نن بیا ان شاء الله د نوید موټر مارجن ویډیو کو زمون لوکیشن چې کوم دی جی ٹی روډ ننډا کې سوات او مارکیټ په کوم سره ورسې ده پته نه لګي 100 روپۍ دی خو بهرحال زما په خیال 11 لاکھ روپۍ د دې ګاډیو ډیمانډ کوي صحیح ده او مونږ سره چې هغه کمره رسېدلی هغه ولاړ دی نو د هغې مونږ 11 لاکھ او 70,000 روپۍ وایو او د دې ډیمانډ چې کوم دی 11 لاکھ روپۍ دی دا هم ښکلی ګاډی دی دا هم ښکلی ګاډی دا په خپل ځی باندې هغه په خپل ځی باندې خبره کوو ملګرو په دې انورسری ګاډي باندې انورسری ده فل 2006 صحیح ده ملګرو د ګاډي له خواله ورتلم خو مخکې دا خبره کوم چې په دې کې څه دي د دې انجن برابر دی د دې ګیر برابر دی د ده کړه وړه هر څه چې کوم دی مکمل برابر دی ملګرو صحیح ده او ګاډی د ریټ ګاډی دی فریش ګاډی دی دې استعمال به نه وي خو نه ښکته استعمال دی او دا پول 2006 ماډل کرو ولا دا ټیک ته 2006 نور سری دا ټیک ته زمونږ نومان رور کړه دوبۍ نه مونږ ګوري نو هغه یو ګولډن ګاډی اغستې او د هغې په هغه 12 لاکھ روپۍ وې خو نه ګاډی ده هغه هغه هم ښکلی وه هغه هم پول نور سری وه دا چې دا هم پول انورسری د ایکس ګاډی دی صحیح ده تاسو ته په دې سکرین کې دی دا کرښې مرخې نه ښکاري خو شته په کې معمولي معمولي نری نری کرښې په کې دي بل د دې دا چت چې کوم دی دا سپرې کول غواړي ملګرو صحیح ده دا یې نه دا د انور خراب کړی دی دا اکثر بارډر کې دومره ودرېږي ملګرو چې پریټ ورکوي نه او ولاړ دی د هغې د وجې نه چې کلر والا انور لږ ګډوډ نو د چت په ور سپرې کول غواړي ملګرو صحیح ده او دې بانټ کې داسې یو قلمکاري غوندې کې ده خو بهرحال انورسری ګاډي چې کوم دي 2006 که په پرل وایټ کلر کې مونږ تپوس کوو ملګرو نو او پیس ګاډي بیا خو نن سبا وخت چې کوم دی نو 15.5 لاکھ نه والا 16.5 لاکھ روپۍ پورې پرل وایټ بالکل فریش ګاډي چې اخلي انورسری صحیح ده بیا که پکې مونږ ګولډن چې کوم دی هغه وګورو نو ګولډن چې هم د ټاپ ګاډی ملګرو نو 13.5 12.5 لاکھ روپۍ د هغې قیمت خو چونکې زمونږ دا ګاډی کم دی نو ملګرو دی کې به چت سپرې کول غواړي او سپرې دونه غټه څه ایشو نه ده ملګرو صحیح ده اکسیډنټ دا غټه مسله یې انجن غټه مسله یې ګیر غټه مسله یې صحیح ده نو دغه مسلې پکې ان شاء الله چې نه وي او ګولډن کلر کې دی څنګه چې تاسو ما د دې ریټونو خبره وکړه چې یاره 12.5 وایي څوک 13.5 وایي نن سبا ریټونه چې کوم دي په نور مارکیټونو کې بیا چې پکې پر لوایټي نو هغه فریش ګاډی چې ملګرو نو څوک بیا د 14.5 لاکھ نه دی نه خو په ښکته خبرې نه کوي څوک 15 وایي څوک 16 وایي زمونږ د دې ګاډي ریټ چې کوم دی ملګرو 10,50,000 صحیح ده څومره 10,50,000 روپۍ د دې ګاډي ډیمانډ کوو ان شاء الله ریټ به در سره پکې وکړو باقي که یو سړی زوی هم چې یاره په 10-50 هم واخلي دغه سپریمرۍ پکې وکړي نو لکه مارکیټ کې به بد هغه به هغه به څوک بد نه وایي چې یار یو انورسری ګاډی ورسره دی دا به مطلب د 11 یا 11.5-12 نه کوي خو زمونږ خو کار دا دی چې یار ان شاء الله تاسو ته هم په ریټ باندې ګاډي درکړو مونږ لاړ شو نور ګاډي راولو لنډه خبره دغه ده صحیح ده د دې 10.5 لاکھ روپۍ ډیمانډ دی ان شاء الله نور ریټ به پکې کوم او کله چې هم په دې انورسری پسې راځي په دې ګولډن پسې دا هغې نه مخکې تاسو یو بارګین بدرې نور ټچ کوي وګورئ پای کې انورسری ګاډی وګورئ ګولډن کلر کې نو چې سر یوټو نه خلک وایي ٹھیک چاو نو که زمونږ د ګاډي مطلب که یو سړی بیا سبا وایي چې یار دې خو چت سپرې دی سپرې کول غواړي نو د هغې د وجې نه چې دې ملګرو مونږ درته ریټ هم ډېر زیات کم کړی دی 10.5 لاکھ روپۍ صحیح شو
ساڑھے دس لاکھ روپئے دے دے گاڑی مونگ ڈیمانڈ کرو دے اے ٹو زیڈ حل ہوا خطا اس تما ہوئے چی پتی کی دغا معمولی ٹکا پک اسپرے دے دا چتا دا پکی کول غاڑی او نور دغا بارڈر پٹیرو نو ریمان کے ولاڈ ڈی ملگرو مونگ ورتن دی کڑی کنا اسپیشل میشل ریمان ریمان اور تن دی کڑی او اسکرین بتا اس تخکاری نور گاڑی کی سبت سنشتہ مالک نے نمک کی تپوس کو محرور پر گاڑی کی دی سیشو مشو نور رشتہ دے یا چتر انجن یا د گیئر ایکسیڈنٹ وغیرہ غوی ہر سبې د ذمہ واری ٹھیک شو جی نو د گاڑی صرف اور صرف چت سپرے کول غواړي بیا د گاڑی سر په خوا کې دا فیلډر چکم ولاړ دی 2006 ماډل دی او ډیر مونږه مخ ویډیو کړی وو وخت زیاده وو سپورت دا جنگل منګل ولا کې دا سپیشل ریم ټایر ورته ولا کې د کوبوډي ورته په بهرال فل انورسری دا هم دا 2006 ماډل دی بلیک کلر کې دی او د دې ډیمانډ چکم دی 8.5 لاکھ روپے دی ان شاء الله پاگ وقت ہم 8.5 لاکھ روپئے مونگ ڈیمانڈ کرا وہ سے ہم 8.5 لاکھ روپئے ڈیمانڈ کرو ان شاء اللہ سنور سزے پہ کی پاتی نور ڈسکاؤنٹ بڑا سرم وہ کہنا کہ شدہ کا 8.5 فائنل شدہ کچھ روپئے کو لگے دے بہرحال سزے پہ کی نور پاتی ہوں ان شاء اللہ ڈسکاؤنٹ بڑا سر بالکل کو پہ دے گاڑی کو ٹھیک چھو جی دا دو انورسری گاڑی والا مونگ سنگا چھ دا انورسری دا دا دے 10.5 لاکھ اور سنگ چھ دا انورسری دا پینڈر کی دن نہ بلیک پہ ٹھیک جی باہر نہ بلیک پہ دے 8.5 لاکھ روپئے چھو ٹھیک چھو جی او نیکسٹ ویڈیو کې ان شاء الله بیا نور گاڑی راولو دې سرماله اجازه راکړئ الله پامان.